السلام علیکم ملګرو، نن می در لبیا یو ډیر دماکیدار ویب سایټ راوړی دی او امید لرم چې ستاسو به خوښ شي او ستاسو به ډیر زیات پکار راشي، ستاسو به ډیر زیات ټایم دا بچت کړي دا ویب سایټ. نو ویب سایټ چې کله ستاسو یو بوکس پکار وي، ویډیو پکار وي، فلم مووی چې څه هم ستاسو پکار وي، ویب سایټ کې سب تاسو دا غي نوم ورکړي، دا ویب سایټ به تاسو ډایرکټ هغه فری کې ډاونلوډ کړي تاسو دا اور ډیر کوئکلی کار کوي اور ډیر آسان انټرفیس دی. په نورو ویب سایټو کې ګرځېدو ته ضرورت پکې نه راځي. نو راځي ما سره موبایل سکرین درته چې تاسو دا ویب سایټ وښیم او زه پکې تاسو ته یو اگزامپل لپاره یو دوه درې شیزونه هم ډاونلوډ کوم چې تاسو ته وښیم چې څنګه په دې کې مونږ ډاونلوډینګ کوو. راځي ما سره موبایل سکرین درته. فرسٹ آف آل به تاسو راشي د خپل موبایل ګوګل به اوپن کړئ. ګوګل کې کله چې تاسو ګوګل اوپن کوئ نو تاسو به سکرین باندې دا نوم ښکاري، دا ویب سایټ به تاسو سرچ کړئ. د دې لینک پر تاسو زما د ویډیو ډسکرپشن کې مې یو شی دی، ایپس هم شته په پلی سټور کې. خو زما خپل ریکمنډ تاسو ته دا دی چې ایپس مو ډاونلوډ کړئ. په موبایل کې مو سره ډېر سپیس یا نه او اسې ځای نیولي دی، مونږ یو شیز دپاره وکړئ نو ویب سایټ هغې دپاره بهتري. بس ویب سایټ کې کار وکړو او ختم خبر نه ستانه سپیس نیسي سم درنه نه کوي که نه ایم ایم دوره نه خرابوي. نو راځو ویډیو طرف ته. نو کله چې ویب سایټ تاسو سرچ کړئ ډېر آسان انټرفیس دی، تاسو به سکرین باندې ښکاري. دا فرسٹ چې کوم ویب سایټ تاسو ته راشي په دې باندې به تاسو کلیک کړئ، ډېر آسان انټرفیس دی، تاسو په دې سکرین باندې ښکاري. فایل ټایپ او سرچ دی کې زه داسې چل کوم چې تاسو ته پکې زه یو شی سرچ کوم، لکه اوس پکې مثال په تور زه کرش ایډ سرچ کوم. دا کرش ایډ دا یو بک دی، دا د بک نیم دی. نو په آل باندې به کلیک کوم او په ای بک باندې به کلیک کوم. ویډیو آډیو کوم ته نه دی پکار کنه، ایپس هم دا تاسو ته ډاونلوډ کړي. په دې ای بک باندې سم به کلیک کوو او دلته سرچ په دې نشان به کلیک کړي. نو لاندې به لږ سکرولنګ وکړي، دلته تاسو ته ښکاري کنه دو یر ایګو دا ټول کې چې کوم دی، دا فایل ټایپ هم دی کی بی کې دی، دومره غټ نه دی کنه. دا بک که تاسو ډاونلوډ کوئ نو ډاونلوډ کولی هم شي. په دې باندې بیا کلیک کړئ کنه، دا کوم چې فرسٹ ویب سایټ دا کوم چې فرسٹ لینک راکومه ده، نو تاسو په دې لاندې هم کلیک کولی شئ. د دې کافی زوم ملاویږي، پی ډی ایف کې ملاویږي. نو ما په دې باندې زه کلیک کوم، چې څنګه ما کلیک کړو تاسو یو سیکنډ صبر وکړئ. نو لاندې درته دا کافی لاندې تاسو د ښکاري کافی فایل لینک دا لینک نه دی. په دې باندې د دې اوس دوه طریقو کې تاسو ډاونلوډ کولی شئ، ډېرې اسانه طریقې دي. یا خو چې زه کومه طریقه کوم، ګوره خو په دې فایل باندې لږ زور کوم، کلک مې په زور وکړه په دې لینک باندې او په دې اوپن نشان مې کلک کوم، ډایرک کروم براوزر ته لاړی او دلته کې دا وګوره ډاونلوډ شو. ډایرک ورکوټ یې دا بکو نظر ډاونلوډ شو، دا وګوره دا ډاونلوډ هم شو. او بله طریقه درته وروسته درښیم. دلته پکې زه اوس بل سرچ کوم که نه، دلته پکې زه اوس سرچ کوم ستاسو دغه دپاره پوهې دپاره. زه پکې دلته کې سرچ کوم په ویډیو فارم کې بلیک ایډم ډېر مشهور پاپولر موویز دی. اما دې خلیل په مخه مخ راځم، دلته تاسو سرچ کوم بلیک ایډم کنه. نه د بلیک ایډم مې پکې سرچ کوم، دا غي چې سمره ټایپ دی چې دا غي هغه بلیک ایډم ون موویز د بلیک ایډم دا غون پام مې مال راکړل چې سم اوس په خپل ایم بي کې ډاون کوم، جی بي کې ډاون لوډ کوم. دا غي سربم تاسو دقه کار وکړئ، چې تاسو سر دقه کار وکړئ مطلب یا په کلک ورزور کوي او په ایم بي کې ډاون کې په جی بي کې بدل باندې تاسو ور کلیک کوي او لاندې به راشي نو کاپي لینک په تاسو ور کلیک کوي. تاسو دا لینک کاپي کوئ، دا طریقه درته ښیم چې لینک کاپي کوي به څنګه ډاونلوډ کوي. یا په کلک ورزور کوي اوپن کا او ډایرکټ ډاونلوډ کا، نو یا به دا لینک تاسو راوالی کافی به کوي او هر څه به بیک کوي واپس په ګوګل ته راشي. دلته کې به پیسټ کوي، که چې تاسو پیسټ کو نو تاسو چې څنګه دا پیسټ کو ډایرکټ تاسو ډاونلوډ دا نشان ده. یو پر ما ډاونلوډ کړئ نو اوس ماته وایي که ته ډاونلوډ اگین کوي، تاسو ډاونلوډ راځي کنه، ماته ډاونلوډ اگین راځي که ما یو پر ډاونلوډ کړی دی. نو تاسو به د قشان دي چلو کې دوه طریقو باندې ډاونلوډ کی. کوم ویډیو مو خوښ شي نو خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ. دا انفارمیشن ویډیو زفر زمو چینل ته ضرور سبسکرایب کړئ.